یاد دې په تقدامونو کو جنت ته داخلي دیو د خدای نمونه توقیفي دي ځان له نوم ولا نګ دي کنه ولا بصلاتک ولا تخافت وابت بین ذلک سبیلا جهر په مانځه مکوا ډیر چت موایا جهر مفرد فقاوی دا مکروه دي او ډیر اخفاف مکوا چې مقتدیانم نوري وابت بین ذلک سبیلا علماء بین دي کلار دي کې تعلیم د اقتصاد شو په قرات کې الحمدلله لم تخ ولدن او تو وای تاغه خدای لرا چې نه دي نسله ولد دا حامی ادنا دے ولم يكن له شريك في الملك خدای له شریک په ملک دا حامی اوسط شو ولم يكن له ولي خدای لپاره امداد کوون کې دوست د عاجزینا چې خدای سره امداد وکي دا حامی اعلی شو دیو نه خدای منزه دے وکبره تکبیرا اور تکبیر الله لر تکبیر عظمه تعظیما الله ته نسبت کبریا او د عظمت دا چګندې کو دابل سورہ دی تو سورہ کہف ہوئی ذکر دی کہ دا صاحب دا کہف ذکر دے تون انا موری چھ پنم دا سورہ کہف سا اتلسم سورت تے پہ اعتبار دا جمعی یو کم او یایم دے پہ اعتبار دا نزول سورہ غاشیہ نرست نازل شوی دے اغا چکم دینو دو کم او یایمو دا یو کم او یایم دے د دې صورت ما قبل سرا داربت مناسبت ته چمخ کی صورت کې ذکر د تسبیح سبحان الذي اسرا بعبدي ليلا من المغرب الذي باركنا حوله او د دې پسر کې د حمد ذکر راغی د حمد او د تسبیح په میز کې مواخات دا ظاہر دے دار داغ صورت پاخر کی دا الحمدللہ اللي لم خوردن دا دو پاول کی حمد دے نرد العجز علی الصدر دا دا محسنات بدیعیون دے رد عجز پا صدر یا دا صدر پا عجز دا دوارا دا محسنات بدیعیون دے پاتشو توحید اور رسالت او معاد دا ټول چې کم دي دا مضامین مشترکه دي دا د دې صورت موضوع دعوت کتاب الله تا په بیان د انذار او د تبشیر سره او په ترغیب د عمل صالح سره د لومبنیرو کو خلاصہ بیان د اقسام اربعو د انسان دی تمہید دے اول با تمہید ذکر شی بیا د انسان سلور قسم دی یو هغه دی چې هغه اعلی مرتبه لري په دین کې او په دنیا کې بل هغه دی چې هغه اعلی مرتبه لري په دنیا کې بل هغه چې اعلی مرتبه په دین کې بل هغه چې ادنا مرتبه لري په دین کې دا څلور قسمه انسان دی او دا اللہ تعالیٰ پا دی صورت کی دا سلور قسم انسان دا بذکر کئی دا صاحب کاف ذکر راغے دا اسکندر ذی القرنین ذکر راغے دا خضر علیہ السلام ذکر راغے اور دا صاحب کاف ذکر راغے دا سلور والا اللہ تعالیٰ دلت چیزے یہ صورت کی دا ذکر کئی بل مدار د عزت په دنیا او په آخرت کې فیصله د تعلق مع الله دی نو اصل کې انسانان خو څلور قسم شو
خو په دې رکوع کې الله تعالی هغه خلق ذکر کوي چې ادنا درجه ده د اصحاب د دین نه، لکه اصحاب کهف او ادنا درجه د اصحاب د دنیا نه لکه اصحاب د جنتینو د دو باغونو خاوندان. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثنا د الله لرا هغه الله چې نه کوي په خپل بنده باندې کتاب، بیا اضافت د عبدو تشریف د پاره دی نه دګر دی کتاب در کوګواله دی کې سکګواله اختلاف تناقض دانشته قیما استوار دے برابر لینذر باسن شدیدن حکمت نے انزال ذکر کئی چې اول روی دا بندا پدی قرآن سره خلق لرا باسن شدیدن دا عذاب سخت من لدنه د جانب د الله نه وبشر الذين عملوا الصالحات. خود خبر کے مومنان تا مومنان چې عمل کی د صالحات ان لهم اجرا حسنا ما کسی نفی ابدا دیل اجر حسن دے درنگ تیرون کی بھائی پدی اجر حسن کے ہمیشہ کیا جنت دے. وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا یرور کیا کسان لرا چاہی نسل دے اللہ ویلی چا اللہ نسل دے ولد مالو بی من علم نچر پدی با نمیس علم والعبا نپل روزی پارا کبرت کلمتان تخن افواہم لیدا دا مقالد دی مذکورہ دا جہد دا کلمینا فراوزی دا خلود دینا دا دیر لویا گرانا کلمہ دا این یقول اللہ کذبا نوی دی مگر دروغ ہوئی فلا لک باخو نفت کالا آثارہم شاید چتا علاقون کے دنفت پل رسو دا دینا کدی اسلام را نوڑی علم هذا الحدیث اتفا کدی ایمانو پا دی خبر بانی چی دا قرآن دی جہد دا غمنا دا مکوا انا جعلنا من عزت اللہ بشک ما چی بدیز مکہ بانی دی زینت تپارد دی کہ رجال دی کہ نساء دی کہ اشجار دی کہ انہار دی کہ جبال دی طول ڈرمہ کی زینت تے لنبلوہم ایہم احسن عملا دی سرما آزمائشو کو کم یو بدی کہ خیستہ دی جہد دا عمل نہ وَإِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَيْهَا سَيْدًا جُرُزًا بے دون کی آج بدیز مکہ بانی دے اغا خورا جرزا وچا یا بسن فتاتن ام حسب اصحاب الکهف كانوا اتنا عجبا اے تو گمان کرے کہ صاحبان د غار او د تختې اصحاب ذکر ته وی چې غار ته نه نوتو رقیب والو ذکر چې تختې باندې د نمونه لیکلي ورن پر سرکاري جاری شوی دو دوا قل عن معجب عالم اذ الفت الکهف اغوا کی چپناو نه دی غار تا دا ځوانانو دی جماعت د ځوانانو غار تا التکیغا د قانوس بادشاہو خلق شرک تبالو دی داغه نه چې دی غار تا نه وتل فقالوا دی ویل ربنا ایزمون ربا آتنا من لدنا رحمتا راک خپل جان رحمت وهيئ لنا من امرنا رشدا تیار جو امر سانا دا امر زمنا حق او ہدایت بس غار کی سملاست فضربنا على آذانهم مور وادی پغنو بانی دا خلق خبریں ناوری دی فی الکهف پغار کی سناددا کلنا پکار چغا نہ دا پاس 300 کال غار کے پراتو ثم باسناهم بیادی مارا پور تکل لنعلم چمن علم خار کو ابن ظہور سرا یا لنمیزا کم یو د حزبین دو ډولونه احسا لما لبسو دی ضبط کرے دے دا اغشی دا پارا چکم دن تیر کرے امداد جاد دغائی نا سونا وقت تیر کرے دے سو کوئی دونہ تیر سوئر دونہ تیر کرے دے دا دیمر کو شروع کی گی دا دی سورہ کہف نا وہ علی سے بولی کہ دنیا مثال دا باغ دے الدنیا بستان
د دنیا زینت راضی په خوونو باندې د باغ په پلوسو په کیکرو نه راضی ذات اشجار و ثمار یو پکې ونه د علم بل د عدل بل د جود بل د دیانت مقابله کې خاردار ونی دي د علم مقابله کې حسد دی د عدل مقابله کې ظلم دی د جود مقابله کې بخل دی د دیانت د محترفی مقابله کې خیانت دی دا سلور خاردار ونی دي دا سلور چې کم دي دامي ودار ونی فلانی مولوی صاحب خط قابل جلالین اور سر رماؤ رما د کتاب نه کړی مطلب دا و امام اعظم ته چې قاری شهادت په قاری نه قبلی د عالم شدی پالم نه قبلی هغه خام مقالی کې بسوی دال میں کچھ کالا کالا ہے د دې دویمه رکو مخکې سره مناسبت کار دی تکمیل د بقی واقع د اصحاب کهف دی د رکو خلاصہ سبب دخول اصحاب الکهف فی الکهف اتباع التوحید سبب د داخل اصحاب کهف په غار کې اتباع د توحید وا انکار د شرک نه و بیان ربط قلوبهم او بیان د رب د غلو د دی دی وانبات الله تعالی سبب رحمت الہیتی او عبادت د الله سبب د رحمت الہی دی او بیان د کیفیت د کهف ته دی چې دی اگر څنګه او دای څه کیفیت نحن نقص عليك نبأهم بالحق من بیانو پتا باندې خبر د دې په حق سره انهم فتنه امنوا بربهم دا یو ډلوا د ځوانانو ایمان پر رب راوړو وزدنا مداجل مزیات کړو هدایت وربطنا علی قلوب ما رب دې بډلو با نور کې اطمینان پیدا کړو اذ قاموا دیو د جبار د خیانوس تا فقالوا دیو المخامخ غتا ربنا رب السماوات والارض رب زمون رب د اسمانو دے رب دمزکو دے لنو من دونی الہن لقد قلنا اذن شططا هیگز من بلو ما سوا د اللہ نبل الہ من بیدی وقت شطط قول متجاوز د حد نہ تیرے بمد حد نہ کری هؤلاء قوم اتوا من دونه آلهة دا مذکور زمون قوم دے نسلی دی ما سوا د اللہ نہ آلهة لا یتون علی بسلطان بین ولریاتی بدی باندې په حجت ظاهر سره دلیل خود پیش کی نشته دلیل فمن اظلم من افترى على الله كذبا سوګ د ظالم تر په مفتری راغی جوړی کی په الله باندې دیده ځان استدرو و اذا اعتزلتموهم او کنا بادشاہ ورته وویل چې تاسو خزوانان یې خو خاندان کې په دې خبره سوچو کای په خبره نه واپس شي دی را واپس شو او دغه جدا شو چې کله کې ناره شو دی لدینا د قانون سره د مرګرو نه اج دې عبادت کو د غیر الله دغه معبودان نه جدا شو کور کې بلته وای فاویل الکافر زه پناونی سے غارتا ینجلوس غرو التک ورشه ینشر لكم ربكم من رحمته تاسو بخور کر رب رحمت تانا عبادت در رب سبب در رحمت تے ویحیی لکم من امرکم رشدا امرفقا اتاسو لبا تیار کی دا امر پلنا سبب در رفق باعث لبی الامر چا امر بفتاس دا آسان شی داغی دغار کیفیت ذکر کی وتر الشمس ذات الطلوع عن کافیم ذات الیمین ویني مت نور لرا چې کله راخیږي مایل به د غاد دینه خي طرف ته ولا تغلو ذات شمالي اچ پریږي نو دینه پریږي دی رات
کین طرف تا دغار مخ ادا سے دلکا دا مخفسین چی خلق وئی وهم فی فجوة منه دی پا فراخے کی دی غارنا ذالک من آیت اللہ دا دی تا نور مخامخ رازی خودی تا ضرر نرسی دا دا اللہ دا قدرت دا علامون دا فهو المحتد سو اللہ ہدایتو کی اگر ہدایت مندون کے دے مدلل سو کلا بلائی کے اندر ولی مرشدہ یہ پر دوست مرشد رہنمائی کا ان کے ارشاد کا ان کے کنا دا درمر کو شروع کی گی دا سورہ کہف نا دا دیرو کو مک کے سرا مناسبت کارا دے دا تکمیل دے دا کسی سابقے دا سابقہ ہو دا دیرو کو خلاصہ بعد باس اصحاب الکاف ارسال احد من الرفقاء لشراء الطعام پست پیداری دو دا اصحاب کافونا لیگل دی دیوتن دا مرگرونا دا شراء دا طعام دا پارا بیدار شوگیو بلا وقت تیر شو و اطلاع الناس علیہم و خلق پہ خبر شو ورف الاختلاف عن القوم في الباس بعد الموت ادری سوا نہ کال تیر شو حکومت بدلو بادشاہ خم مسلمان راغلو خو په قوم کې اختلاف پیدا شوه چې بعد موشته کې نشته د خدای ته زاری کولا الله ولا دا دلیل ښکارا کو دې سره اختلاف پورته شي چې درې سوا نه د پاسه کلونه تیر شوي دي او بیا دې پورته کل نو دغه څه خدای مړي جمع دي کول شي حيث قاسوا باس القيامه على هذا البعث دی قیاس کا بعض قیامت پا دی باس بانی فاتفقون متفقون بل دیوی طلب کو دا طعام ازکا فإن ذکات الطعام دخل فی جابت العبادت والدعاء دا زکات دا پاکوالی طعام دا پارا دخل پی جابت دا عبادت کو دا دعا کی حدیث کے آغلی دی کہ بندہ بلرشی بیت اللہ تمخامخ ابدریگی اشعث اغبر پراگندحال پراگندبال لاسون بے رکت کڑی راو کے ربا داو کے داو کے ملبسو حرام جامع حرامی مشرب حرام شکا کے حرامی قضو میں حرام پہ حرام لوشوئی فانے استجاب لو کم زید دعا قبول نشی نہ قبلی دعا قبلی دو پارس حالات دا ضروری ہے بل معلوم سے بنا دا مسجد پا قرب دا صالحینوں کی دا سنت قدیمہ نے پشہدہ احد کے مسجد حمزہ دی دا حمزہ سیب جماعت اصحاب کاف غار تا خود جماعت جوڑ شوئے دے باقاعدہ ولی جماعت تے اسی نئے تعمیر میں چند چورت پہ کے والا باقاعدہ چندہ کونا حرم محترم کے دا سے نیکان خلق چکم دی اگے خواہ کے خامہ خواہ جماعت پیر بابا خواہ کی جماعت تھے کاکا صاحب خواہ کی جماعت تھے اور دا عبدالرحمان بابا خواہ کی جماعت تھے اور خوندر صاحب خواہ کی جماعت تھے چرتا نیکان دیلتے جماعتوں ندی دا سنت قدیمہ دے بدعت محدثہ نہ دے بل مقام دا حس قابو مقام دا رعب دے التارسم نشورت دے وہاں کذا شان اہل اللہ دا اللہ دا شانی دا غیو رعب موسیٰ سامرو پا فرعون کن چوتے تین ازن کا فرعون مسبورا روبرو ارتداویل تازہ حالک ممو غیو ارتنشکو لنے وتحسبوا میں اقازن تو گمان کے بدیبانی دا بیدارو ساخلی سرگے کولاو دی ومرقود او دی ادو دی ونقرزات المینات شمالے اڑو دی لرا خی طرف تا کن طرف تا چخور اون اخری ڈڈے پا ڈڈے اوڑی باز ذرائع بالوسید دی دیس پہ مرگر شو اور پسی روانو دی دان لرکو نہ لرکے دو خرون کے لیے جو پغار پفینا د غار کے چیغی ڈڈوڑی دیم ڈڈواڑی لو اطلاعت علیہم کتے تلامو میں بدی ما لولیت من فرارن تب گرج دینا جہد تیختنا شابکی
ولمنت منهم رعبا ډک به دي حد رعب معاذ سے په وخت کې دي تغلطه تیرېدل وې دي غار ته ورځم ابن عباس سے منع کړ خدای نه غوړه تا نه منع کړی دی او ته ویلي دي تب وګرځي فراران ولمنت منهم رعبا بیسا کسانیو لاغی بانی قدرتی افت راغے التک جائے کہ ختم شو وکذالک باسناہم لیتساءلو دانا مادی پورتکل دی دا پار کی دی سوالو کی ما بین خپل کی قال قائل من کم لبستم یو قائل تا پوستی چو سمرہ درن متیر کر دے قالو لبسنا یومن او بعد یوم یا تیرم یو ردو یا بعد رد دا کدی پاول رد کرنے تیو اچھا گوری لارسو آخر کے سورس پاتی دا یا دا غرد دا یا بل رد دا آخر کے بیا اچھا گوری بدن تا نکنو تا وقتو تا ابل شان دی قالو ربکو عالم رب پرید ہے دا باس پرید ہے رب تو عالم دے چاہتا سو دنگ تیر کری فبسو احدکم بورکم حاضی للمدینہ تے ادلی گی او تنس تاسو لرا الی گئی تاسو او تنس تاسو لرا پا دی خپل ورق سکی سراب کہ دا دا مدینه تا دی خار تر ترشوش فلینظر او دی گوری ایوها ازکا تعامن کم یو صفا و پاک جا تامنا حلال رزق راوڑی اسینا مردار راوڑی دا بوت پنو ملالا راوڑی دا اغسی دی خانوس تے ولیتلطف دے دی بات لطافت کی پا معاملہ کی چیڑ میں دی چاسر نکی چخکارا نشی علیہ السلام کم احدا خبر دی ورنه کی پتا سره او تانتا اسی نه څوک به خبر چاته و چې مرګ دی پغار کې علم یظهر علیکم بکدی غلبه پتا سو بیا مومي يرجم تاسو په پرجم کی او دم فلتهم یا پتا سو واپس کې خپل ملت تک ولنتم اذن ابدا تاسو کامیاب نشئ په همیشه دین سفیان یو مسله معلومه کہ دا صوفیان دی ددی غشتحیات کی ورتوی دا دی خکارکی خلق تنا کن یرجموکم بحجارت الانکار خلق بتاسو رجم کی پہکات دا احجار دا انکار سر لیکن منصور سے چکارا کر لی نو آخر انجام دا غشن چو قلم در دست غداری بود لا جرم منصور برداری بود منصور سے ابدنی خبری دا سے کولی کیا مہمی وی عجبت منک ومنی افنیتنی بک عنی ادیتنی منک حتی ظننت انک انی دا منصور اشعارو باقی اغبداویل جهد حب الجلیل اتباع التنزیل بغض القلیل اللہ سره محبت اتباع د تنزیل او بغض د قلیل کی دنیا ده او دابه ویل والذي فرد قديم وانا منه رضيع في حجور المرجعات تمام مثال خود ورکوټی دی د مرجعات په حجر کې او اللہ فرد دے قدیم دے دیو جنا مجدد سے ویلی دی شیخ بائی ہمہ شتحیات از مقبولان بنظر میں آیت شیخ دلو شتحیات و نداد دی دا مستہ خبری پا جوش کے راشی دا مقبولان نا پا نظر رازی و دل اخکار کول پکار نو وخکارے کہ نو بس بادشاہ طلب کړو قاضیو سره باس کول والدا ور تاغه قاضی خو چې اے حلال الدم بس بادشاہ په دې راټینګ یا به حلال الدم یا بني کوي نو دې قتلوما او کني ویل تاسو له حلال الدم هغه ما د غسین ورته وي بس ای باندې غراټینګ دیو جن مولانا شبری په مستقل کتاب کړی دی القول المنصور فی ابن المنصور دے پاسل کی حلاج ابن منصور او هغه کې سر ټیټل کې هغه د سری صاحبانه دي حروف همسانه همرنګ افسانه چې څنګه افسانه ده هغه د قتل نو هغه کوم دی هغه
نو ته ان الحق د دوینا نو چې ان الحق باندې دې پدار شي وو وای دا هغه زمانی مولانو دا څه سره قید کوي چې الجنه حق والنار حق والصراط حق والشفاعه حق عذاب القبر حق دا حقون خډیر راغله دي نو پان الحق باندې دې څنګه ده هغه چې دینو قتل کو دا نور هغه مهم اشعار داغه چې کومو داغه وکړه د دې داسې مثال لکه اوس پنای ته په اور کې سرکه دا اوس په خاصیت د اور خاصیت سوزول دي رنگم سرخ کاری او سوزي دیوم خو دې تور نشي ویلي ظاهر سره او تور غني خو چې سات تیر شي ساړه شي د بیا اوس پنه ده دقه سي منصور صاحب چې کم دی هغه ذکر هغه وی لا اله الا الله او معنا کې چې لا موجود الا الله موجود حقیقی بغیر د الله نه بل څه نشته دا نور ټول حبابات دي بربړقې دي څوک لک ساتي څوک ډیر ساتي منت عارضی ذاتی وجودم مشبکه مشکاتی وجودم مستعارض دی ذات د وجود یو امنګ د مشکات د طاقت د وجود یو دا الله نور کله یو طاقت کې ښکاری کوي بلکې ښکاری کوي بلکې ښکاری دا ټول ممکنات مظاهر دي د الله تعالی د وجود او د الله تعالی د نور وکذالک اثرنا علیہم انت چورغه شکایت کار کړه هغه یاړیا شکا دا چرته وا دا خود مودو شکړه دا یو غن راو چو هغه ټول حکومت ته دا تا چې خزانه مونته دا خلق پر جمع شو بس الته کې بادشاہ ته تل اور رسیدا الته بو تا غریب ډیر خفه دي چې دا پس مصیبت وړي دي سنوم دې زمانو مثلا یملی خان نه چاغه د پلانی نه پلانېته نه زویته نه نکشته نو خاندان پته نه لګي ناسا په د بادشاہ یاد او خو په دغه کې تخته پرتا و خزانه کې هغه تخته باندې نمونه لیکي املیخا کشتونس مرتونس دیمونس بیرونس دا نمونه کې لیکلو بس اینه پته ولګی دا بیا دې ټول سره راغلل هغه خلیتا د مخ کې راغې بس هغه بیا غریبان سملاستو بیا حالت پر راغې او بیا د دې کور کې څه چل کو سره چاوي د پاسه په جمعات جوړو چاوي جمعات خله کې جوړو هغه اخر بیا د غار په خله کې جمعات جوړ شو اتروسه مسجد اصحاب کف باندې اچره مشهور ده لیعلمو دانما اطلاع حاصله ک بدی باندې خلق تا چې دی پوشي چې د خدای وعده حق ده او قیامت کې شک نشتا اذ تنازعون بینهم امرهم دی جګ ما بین پر امر خپل کې فقال علیهم بنیان ایو آباد په جوړ کې حکومت په جوړ کې رب عالمهم رب عالم دی په دی باندې قال الذين غلبوا على امرهم غالبوا ان كانوا مؤمنان لنتخذن عليهم مسجدا من بجوړو په دی باندې یعنی کافر لدینا په دروازه د دی باندې او جمعات سيقولون دچ دی بوي رابهم ثلاثه دادری دی چا به دادری دی او هغه چې کوم دینو هغه نصارا د نجران چې کوم نستوریه فرقه ایوه دادری دی سلورمس پیدا ويقولون وي خمسه بينزدي سادسهم قلبهم دا به يعقوبيه دي هغه داوي رجما بالغيب دي تعالی نسبت درجمو دا اٹکل په غیب باندې ځان خبري کوي ويقول سبتون بل فرقه داوي ودي اتمس پیدا په دې باندې الله انکار وکړو قال قل ربي عالم بعدتهم دا عالم دې پښمیر دې باندې ما علم الا قليل ندي عالم په مگر لیکن عباس انا منهم زوم بلا قليل کې فلا تعف الا برا ظاهرا جګړه مکوا پدې کې مگر ظاهر خبره ظاهر مباحثه ولا تستفي منهم احدا فتم غواړه پدې شان کې د دې اهلي کتابونو دی او تن ان تاسو دې کې مکوا کنه دا سلورم رکوع شروع کیږي د سوره کهف نه د دې رکوع مناسبت کار د تکمیل دا غزړی قصې ده دا صاحب کهف د رکوع خلاصہ
بیان د میعاد د خوب د دی دی د باس د دی دی 309 د پاسا قمری کلونا 9 د پاسا 300 او شمسی کلونا 300 کال حوصلو کالو کې 3 کال سیوا راځي قمری ځکه قمری کې دیو کم دیر شمیا شرادی او دیر آخری دا او په شمسی کې 2 دیر شرادی 1 دیر شرادی دیو جن شمسی کال هغه زیات ته او قمری کې دی په ورځو په اعتبار کم دی نو پسلو کالو شمسیو کې 3 کال سیوا قمری راځي نو په 300 کالو کې 900 کال دارا قل اللہ علم بما لبسو تو اللہ انتی دی درنگ تیر کرے دے خدای در غیب دے دا اسمانونو لو غیب السماوات والارض بل بیان دا فریقین دے تلقین دا صبر دے نبی علیہ السلام تا من دے اطاعت دا غافل القلبنا یو سڑے غافل القلب دے داغے اطاعت مکوے اوده دے اوده به اوده څنګه بیدار تذکیر دے بما بعد الموت اور تعلیم دا ادب دے په امور استقبالیوں کے راتون کے کار میں انشاءاللہ وائے الترہیب دے دا زینت دا دنیا نا اور توبیخ دا ولا تقولن لشيء موات يوشتا اني فاعل ذلك غدا جزا کون کے اندی سبب الا ان شاء الله مرداوه چې د الله اراده وکړي نو کپو دروح متعلق شوو وی اخبركم غدا سبب خبر درکم وحی ساره شو اللہ دا تعلیم نازل کو چراتن کے استقبالی امور کے انشاءاللہ آیا سلیمان علیہ السلام ولزو حریم و تنجکت کو مہری و مجاہد پیدا کری میں نے انشاءاللہ وہ یہ رشو وہی نویل یو نا تمام بدن پیدا شو او ہے تو یاد کرب چې کرستایر شي او قریب جماعت رب زما اقرب لدین جہاد دا ہدایت او دا حقنا ولبسو فی کل سلاد میں 300 تسعا درنگ دا بغار خپل کی 300 کالا او زیادتی پدی باندے 9 قبل ان ایقظو لا بیداری دون مخ کی دعوی تیر کرو ذکر نظام بدلو حکومت بدلو قل اللہ عالم بما لبسو دے چتو ابادو توکتل نہ پپوزو کدا کم خار دے شکی چې دا ته بل خار نه وي بیٹا ترسوس ته کنه اسمع اب سے بھی واسمع سوری دن کے دا اللہ اور سو لدن کے دا اللہ فعل تعجب دے نی دے ما سوا دا اللہ نے ولی اور نو شریکی پا حکم کے اللہ سر یوتن وَاتَّبِعْ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ اولو لائے چواز کو دے کتاب در افستانا لا بدل کلمات بدلون کے کلمو دا اللہ لرا وَلَا مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا نبمو تما سواد دینا زیدًا پناہ ملجا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَا يَدْعُونَ رَبَّهُمْ صبر ورکا نفس آغا سان سرا چغی بلی رپل بالغدات والعشی صبا و بیگا ردون وجہ دی مراد رضا دا اللہ ولا تعد عیناکا وادی نوڑی سترگستا عنہم لدینا لا تعد پمانا دا لا تنصرف سر دے نو دانی سے کہ لا تعد خو متعدد نو عیناکا پکا عینے کا پکارو مانا وسترگخ پری ترید زینت الحیات الدنیا تیرا دل زینت حیات دنیا ولا تطع من اغفلنا تابداری میں کوئی غافل کری مارد
د ذکر خپلنا کائنه می حسن دے کا ابو جال دے کا نور دی وتبع هوا دے تابعدار د خپل خواهش عبد الهواوی کان امر فروتا د امری تجاوز د حد وقل الحق من ربكم تهجان تابع جان رب تاسونا فمن شاء فليؤمن ادی دې مؤمن شي دا توبیخ دی امر د شپږ مانو یو په توبیخ دی چېرې مؤمن دي چېرې کافر دي شي لامر پر اختیار دي د دوه خوخه دي کني او پسې قندا ان اتنا الظالمین نارا ما تاسو کې ظالمانو لپاره اور احاط بسرادقها دې بده اور د دې په دې حد بدی باندې سرا پردو دور چاپیر بته اوري ويستغيثوا کدی طلب د امدادو کې په بو سره تند پوجا یغاسو بماء کالمهلی امداد ورکولی چې په بو سره په شان د چټل د تیلو لکه دا تیل چې دی ختم شي لاندې خیره پاتې شي یشلجو دومره ګرمي چې مخبر وته بیس شراب بد مشروب دی دغه مشروب وسات مرتفقه بد زید نفع غستو جهنم بالمقابل وعدد ثواب ذکر کړي ان لامر عمل الصالحات کسان چې عمل کې د صالحاتو ان لا اجر من احسن عملا من نه بربادو اجر چې هغه خیسته کړی عمل لرا اولئک لهم جنات عدن تجري من تحت الانهار من تحتهم الانهار دا دیر جنتونه دي د اقامت یلون داغینا نهرونه حلون فيها من اساور من ذهب غاندار به بدی کې د کنګلونو نه چې دا اساس جمل سوار ده د لاس کالی ته وي د سرو زرونه ويلبسون ثيابا خضرا او نو بیامیشنی جنتیان جامی بشنی وي من سندس د سندسنا چې دا نرم دی باجی استبرق سخت دی بتانه به یوي د استبرق او زهارا استر به د استبرق متکئین فیها علی الارائک تکهو کې بدی کې په تختونو باندې نعم الثواب دی خو ثواب دی دا وحسنت التصاد مرتفقه دل تحسنت مرتفقه خیسته دی دغه جنت د جهاد د زید نفنا الکاغه بدو د جهاد د نفي دا غستوزینا دا تحکم کني په دوزخ کې کوم ارتفاق دی دوزخ کې کوم نه پدا کهفنا د دې رکو ما قبل سره ربط مناسبت دادی چې مخکې بیان د فریقینو او بیان د عاقبت د فریقینو الته بیان د شخصینو دی او بیان د عاقبت د شخصینو د په دنیا کې لکال ته بیان د فریقینو په عقبا کې د دې رکو خلاصہ بیان التبلیغ موحدین لمشرکین ذو جنتین من اعناب و نخل بیان د تبلیغ او موحد مشرک تا چې هغه مالک د دو باغونو د انګورو د قجرو بین ندامت مشرکین حين هلاك الجنتین او بیان د ندامت د مشرک په وخت د هلاکت د جنتین او باغونو کې لن ندمو د تخفیمانتا فائدہ نه ورکولا وتو بایام الله بل تذکیر د الله په حوادثو ان دلائل التوحید بیان دلائل توحید دے عاقبت تکبر الهلاك والخسار عاقبت د تکبر هلاکت ته او خسران دے والتذکر ما بعد الموت پنور کولی په ما بعد الموت سره بسم الله الرحمن الرحیم وضرب لهم مثل الرجلین بیان کدی مثال په دو سلو سره دو تنو د پلان مالت پادشو اتزر اشرفای سلور درجو سلور در بلفی له په سلور در باندې باغ جوړ کو د خدای تعالی جنت کې باغ واړم دا غزرو په خیراتی ورکړي هغه په زر باندې دي کې دغه کوم دینو ازمکه کې کویان مویان جوړ کړ او ونی منی وکړلې خدای تعالی جنت کې ونی غواړم بیا په دې ځبا کور جوړ کو د خدای زرو کې خیراتی تعالی جنت کې کور غواړم روپے باندې وادو کې دوا د سامان د جنت کې دوا د سامان غواړم دا یو غریب شو او بل چې کم نه نو مالدار دی الله دا غي واقع چې کم دی دا ذکر کوي ګرځي یو د پاره دو باغونه د انګورنا وحفظناهما بنخل حاتم کو بدی په قجور سره چاپیره ته قجوري امن کې د انګورو تاقونو لا بینهم زرع طریقه د باغ د خاندانو چې ماونه میز کې صفه سروم کړي غنم په کې وکړي او شوتل په کې وکړي اور بشي په کې وکړي کلتل جنات اکلها
دې دوړ باندې ورکوي میوه خپلې ولم شيئا نیکم ودین څه فجنا خلالهما نهرا جاری کومه ته بمند دي کې نهر کانو سمرون او دې د پاره میوا وقال صاحبي یو وخت دې پراغه پل حشم قدم کې او دې مرګري ته وویل او حاوره دو سر گفتگو کولا ان اکثر من کمالا واعز نفرا جو ډیر دار جهاد د مالنا عزتمند دې نفرنا نوکران می دي چاکران می دي او دخل جنت داخل شباق پل تو ظالم دې ظالم د خپل ځان د پاره قال ویل ما اتبع هذه ابدا ګمان نکوم چې دا به هلاکیږي همیشه یو سړی چې په خپل نشه کې راځي او چې به عمر لدا سیما ودخل جنته وظالم نفسه وما اظن ساعه قائمه ګمان نکوم په قیامت دوی قیامت نو دوی ولئن رددت بالفرض کې درت کې شمربتا ان خيرا منها منقلبا غرل دین زید واپس ہے دنیا آخرت کې دنیا قیاس کو قالو صاحب ولا صاحب دا موحد و مومن وحاورو دو سر گفتگو کولا اکفرت بے خلقکا تاکو آغا ذات بانی تے پیدا کرے دا بات دا انکارو کو ثم من نطی خورن پہ اولان پہ اعتبار اصل سرا ثم بید نطفینا پہ طریق معتاد سرا ثم سوا کر رجولا تے برابر کے سڑے لیکن انا قولو هو اللہ زوائم دا چی دا اللہ دے زما رب دے اور شریع اللہ تر احدن یوتن لو دخلت جنتکا ولی تانویل داخل سی جنت تا ما شاء اللہ دا بدی ویلیو دا مدخول للولاد پارا قلت دے او دا از دخلت دا ظرف دے لا قوت نیش قد مگر پا امداد دا اللہ دے انترنی انا قل من کمالا پشکتا ماویلی کم اتنا جہاد دا مالنا ولدا دا ولدنا فاثار بی انتن خیرا من جنتکا قریب دا رب زمان چے ما غور السار باغنا تعالی حسبانا دی بانی اولی گی سوائق اسمانی تندر من السماء دا اسماننا فتصبح سعیدا زلقا او بگردی دا باغ ازمک هموارا اس با پکی بیانی بس قلندر هر چی گوید دی دا گوید قلندر چی سوی خودلی دونے ہوئی اگا خبر آگا سے اوشورنو ازما غورن یا اگردی او بددی او چی دے ڈونگئے مننو جی بیانی رہستے انتو طلبا طاقت لی پا دی دا طلب ایتا بی سماری ہی حتی باغ دا بمود دا بانی اصبح يقلب باغ اسودی دا اصبح يقلب کفیه دا سواک چی مروڑی ورغی خپل دا سی دا افسوس لاسون سرائی کلمری علامہ انفق فیها چی دا پکی خرچ اولی میں تلور ذرا شپای پکی لگولی خاوتن علی عروس دا پریوتو پخوی چتونو بانی ویقولو دویل یا لیتنی لمجب ربی احدا ایکاش کما چن شریک رب سر حسوک ولم دو فیاتو انفرونہو نو دلالت دے سر امداد کرے دل ما سوا دا اللہ نو ما کان منتصرا ندے منتقمو چانے انتقام غستیشن هنالک الولایت للہ الحق دغه مقام کی تصور اللہ ذرت کیا حق دے وخیر ثوابا وخیر عقبا اللہ غرد جہد دا ثوابنا غرد جہد دا انجامنا دا شپگم رکو شروع کی گی دا سورہ کہفنا دا دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا ہلاکت دا جنتینو دا متکبر دا پارا پا دا جنتینو سر متکبر کون دن تا بیان دا ہلاکت دا دنیا دے و ہلاکت دا زینت دا دنیا دے اور تکبر پا مزخرفات دا دنیا بانی دا مناسب نہ دے ذکر دا سریت انقلاب درکو خلاصہ دادا کہ متاع دنیا پر مقابل اعمال و صالحوں کے اس حقیقت نے لری اور پدی کی ترکیز بما بعد الموت اور بیان دا توحید دے وَاضْرِبْ مَثَلَ حیات الدنیا کما ان انزلناہ من السماء بیان کدی دا پارا مثال دا حیات دنیا پشان دو بول چی نازل کو منگ دا اسماننا پشان دا منبت دو بو فختی بنارت الارض خلچ دی سرا نبات دزمکی حسیمن اگجا وچ تر ارز بابوسی بادون آلوزی دقس دنیا دا پیداشی لویگی لویگی بوداشی دا خدای لو پیراشی وکان لا علا کل مقتدرہ دے اللہ پارسی بانی قدرت کرون کے
پاتے بمال پا دنیا بانے غاور کی دل نہیں پکار المنزیت الحیات الدنیا مال و زامن دا زینت دا حیات دنیا دے او دنیا پہ خیستی باقی چاہتا ہے خیر ربی کا ثواب و خیر و عملہ پدی اخیرت نہ خیستا کی سو دا اللہ پلار کے سور نہ کے او باقیات صالحات اعمال صالحہ باقیہ غور دی پر ربانے ایجاد دا ثوابنا غور جہاد دومین من سیر الجبالا ار چلر کو دا غرونا او دا ټول زری زری شي او تل ارض بارزتن ویني بتزمکه ظاهره دیک بلواره کوواله بني وحشرناهم دی بټول جمع کو نو احدا نبر دی او تن وعرضوا على ربك صفا راندي بشرب تصفتون کی وتبي لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره تراغله تاسو ما اول کرت حفاتا عراتا غرلا بل زعمتم ان لن يكن موعدا بل کتاب دا زعمو کہ ہر نگر تا دا پار موعد زید وعدی دل کتاب کے کتاب دا اعمالو تر مجرمین اوے تو مجرمان مشفقین یریدون کی معافی داغنا کہ پدی کتاب کی بد اعمال بھی پکے ويقولون وائی بدی یا ویرتا افسر ملرا مال هذا الكتاب سری دی کتاب لرا لا صغیرتا ولا کرنے پر اور کوٹے گناہ نہ لوئی گناہ الا اسوا مگر ضبط کے راوستے ودوام الحامد الحاضرات هغه چې دي کوم مندلي دي اب بیامو می دی چې کم دینو دا حاضر کنه شروع کیږي د سوره کهف نه د دې رکو ما قبل سره د عربت مناسبت ته مخکې بیانو د مجرمین عموما او دلته بیان د رئیس مجرمینو اسوګ د چې ابلیس ته د دې رکو خلاصہ الناقض التعلق مع الله تعالى يحدثون التعلق مع الشيطان کم خلق چې ناقضین د تعلق مع الله دی پیدا کی تعلق د شیطان سره والحال نعدوكم قديما دا ستاسو دشمن دی قدیما فلا تخذوه ولیا دی په دوستۍ منی سے بل اتخذوا عدوا دی په دشمنۍ ونی سے واتقوا ما بعد الموت ابل تذکیر دی ما بعد الموت او بیان د عجز د الہو باطلو دی وادخلنا المسجد سجود آدم فسجدوا الا ابلیس هغه واقعات کې ټول ملائکو ته سجده وکړه آدم انسان ته تعظیما سجده ټول وکړه مگر ابلیس ونکړه کان من الجن دیو د پیرانو نه ففسق عن امر ربه د فسق د امر د ربنا اوجیت اولیاء من دونی یا تاسو نشه دلرا او ذریت د دلرا دوستان ما سوا زمانہ رقم عدو دی استاد پار دشمنان دی عدو اطلاق پہ جمعم کی بیس للظالمین بدلا ظالمان پر بدل دا اللہ پہ وقت کے شیطان واغستو بوتانی واغستو خدا تا تپوز کرو کہ دے ابلیس خدشتے ما شیطو ذالک العور سے دا وعدل زنیم تلے دا شیطان دا وعدہ پتہ راتا نہیں لگی یہ بیت چیز ذریت ہوئے لے نماری چیز ذریت اشتے خواہ دغه بیمی سوک بئی کنه ضرورت خو بل چا نه کیږي کنه باقی ضرورت کې اختلاف د تمخ ما ویلو باجی له ذنب يدخل في مقعده فيبيض هغه سر بلا گئے پیدا شغوچی بلا شیطانان پیدا شتمنی پیدا شي یو سوي سر څومره شیطانان دي ګوره شیطانان ډیر مخلوق دي پوښتنه او د جدا شیطان نه د ماده جدا شیطان نه اور پسې بل شیطان نه چته وسواد وي چاته خنزب وي چاته متقاضي وي یو سړي سره بلا بلا شیطانان دي د دې مثال لګن کپان دي یو نخلاچ نو بلته روان دي کنه بل نه بلته روان دي اخر دوکه کې او خوش قسمت ته نه بچ اسره کراچۍ نه راتاو ګنکا پر سره په خور کې کچھ ورور راتاو چې تاسو سره سشته کنه کراچۍ نه ته په خرچ شروع شوه یو بل ورکی بل ورکی اخر مال را کړي دونه پیسې مور کړی دي کتا سره څه شي نه نو زه خپل پیسې غوښتې شم حقي هغه ته خو به ما سره دا پیسې وې خو له وته یې بس زه خپل پیسې نشم غوښته شیخ تا سره وو ما ستا بدن کې اوځه پرې خو دنه لټول مې ټول خدا تا څنګه پټ کړو ځنې خلک تجربه کوي کنه خاجي دغه شیطانان دي بس نیم معاشتم خلق منی خالق ما خلق اسمان از مکتا
نه پیدا نفسونو د دیتا ما کوم مدلین عددا او نیم ذکینون کې مدلین لرا او چې کم دې نصیر امداد کوون کینو ويوم یقولو اگر چوي الله پاک نادو شکل نظامتم نداو کہا شریکان دمان تا گمان کو جازما شریکان دی فدوندی بتاوادو کی ابے بلی اگب جواب ورنی کی بلکہ انکار بو کی یا بینہم موبقا ما بینی کی زید حلاکت انن النارا وی مجمان اور لرا فظنن مواقعها دی یقین لئی چھ من واقعیون دی اور کے وی معنیها مصرفا نمو دینا زید واپس ہے زید گرزی دو کنا دا تمرو کو شروع کی گی دا سورہ کہفنا مخ کی سر مناسبت دا دی مخ کے بیان دا مدلینو چاہ دا شیطان دوستانو اعداد رحمانو دا غی عاقبت بیانو دلتا بیان دا کفارو دے چاہ مجادلین دی او مزیلین دا پار دا حق دی باطل سرا او بیان دا عاقبت دا دی دینو مخ کیوں بیان دا مدلینو دلتوں بیان دا مدلینو دینو دا دیرو کو خلاصہ من تعلق باللہ تعالی مع دعوت اللہ الیہ فلا ابخس منہ کم چ تعلق اللہ سر سین کی شرد دعوت دا اللہ ددن زیاد تاوانی سوک نشتا بیان دا مجادلی دے انسان دے اور تذکیر دے بے ایام اللہ اور بیان دا حکمت دے رسال دا رسولو دے کہ پیغمبران اسلام سے دا پارا اللہ لی گلی اور بیان دا فرد منصبی دے دا پیغمبرانو کہ انذار دے اور تبشیر دے مجادلی دے انسان کافر دے اور دا پار دے ابطال دا حق و باطل سرا استہزادہ حق پورے اور تذکیر دے بما بعد الموت وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ تاکید سرما بیان کی بدی قرآن کے دخل کو دا پارا دا ہر قسم مثالنا مما دل ضرورتن دا حق مثال دے کرے دا باطل میں ذکر کرے دا مشرک میں ذکر کرے دا موحد میں ذکر کرے دے دا کفر میں ذکر کرے دے اسلام میں ذکر کرے دے وکان انسان اکثر شئن جدلا دے انسان اکثر دے شینت جہد دے جگڑنا دا مجادل دے مومن الناس منو اذ الہدا نمن کی خلق لرا اور چکلا دیمان رو چکلا آیت ہدایت اور چیزی بخنا غوڑی دربنا الا انت سنت الاولین مگر دے منع کی راج دی سنت دا اولینو یعنی عادت دا اللہ پولی اثرے کہ ہلاکت تدیرے اور تمہیں عذاب قبولا عذاب راشی مخامخ مانسن موسیٰ اللہ بشیر منذرین ندی لے گلی امام مرسلین پیغمبران اس خبری ورکون کے یرا ان کی داد دی فرض منصبی دے جاد اللہ کفرو بالباطلین مجادل کسان جی کافرانی بباطل سرا لیتحدو به الحق دی سر ذیل کی بدی سر باطل وذاتی و منذری حضوا آیتون زما دی انذار کول شی پٹو کو سر محضوان بها من ذکر بآیت ربه سوک دی ظالم تر نشترے چپن بآیتون دی رب سران فارد عنها دیتے ارادو کی ونسے ما قدمت یداہو یر کے چمکی رسولو ددو نا جعلنا اکنتن بڑو زبانی پردی من ایف دی خمر چی دی پفوشی پا دی قرآن بانی اور پا دی حق بانی فی آذانہم وقرا اور دی کماغر سقل درنوالے کان دی ان تدعوم الالہدار ادن ابدا کتعوب علی ہدایت تا ہر کے جانا قبلی ہمیشہ وربک الغفور رب تابخون کے دے ذر رحمہ صاحب در رحمت واسعہ دے لا یخذبہم بما کسبو پا کنیول اللہ دی چیزی کم کسب کر دے لعجلم العذاب تلوار کا عذاب دنیا کے بلکہ اللہ عذاب آخرت تبرے دے بل لہم موعد دید پارا موعد دے یو زمانہ یو وقت وادی دے لیدو منہی موئلہ نبمومی ما سوا داغینا زید گردے دونوں وتلک القرى اهلكناهم لما ظلموا دغه کلی دی نافرمانو ما هلاکل ہر کلی ظلم کو دا تذکیر سے بیام اللہ وجعل لمالک موعدا دا پار ہلاک دی یو موعد یو زمانہ دوالی یو خاص وقت دے ایک بہلاکی گی نہمر کو شروع کی گی دا سورہ کہفنا دا دیر کو مخ سرا مناسبت دا دے کہ مخ بیان دا مجادلینو بالباطل دا پار دے ابطال دا حق اور دل تکی بیان دا واقع دا محقینو مقابل دا مبتلینو دا غیر بیان کی جی موسیٰ علیہ السلام دے اور خضر علیہ السلام نے اور یوشع علیہ السلام دا دی واقع بیانی دا دیروں کو خلاصہ بیان صبر موسیٰ علیہ السلام نے اور دا پار مناقات دا خضر علیہ السلام
وبعد الملاقات بیان شرائط الاستفادة من الجانبین دے دیریل ورغلے دے دی رکی کی شاگردی کی دے خضر علیہ السلام پد ملاقاتنا اشارت دے استفادی دے جانبیننا شاگرد خپل شرائط بیان کی استاد خپل شرائط بیان کی شاگردی ما تب سبق ہوئے ما با خبر پوئے کہے پر تپوز با غصہ کی گی نا استاد تو ایک چٹ بصیرہ لے گی غلط سوال نہ بنے لکھے وقت بنزائے کہے داد دوڑ یو بل سر شرائط وہ بیان آداب التلمذی اور بیان داداب د شاگردے دے د شاگردے ہم آداب دی کرنا وان اطاعت التلمیذ للمعلم بیان دے اطاعت د شاگرد د پار د معلم حق المعلم ثابت حق د معلم دا ثابت دی وسفر لطلب علم ثابت سنت الانبیاء د علم د پار طلب دا ثابت تے سنت الانبیاء پیغمبرانہ طریقہ دا امام بخاری سے باب الخروج فی طلب العلم وطلب طلب دا علم کی کنا بل دا خلیل سام علم دا تکوینیو اد موسیٰ صاحب علم دا تشریعیو او بل دا مخالفت دا معلم دی تعسیان ویلی شکنا بل خزد دا تقاضات افزیت دا مفضول لکی موسیٰ صاحب غرو اتفاقی پیغمبرو وغه سره خپل خصوصیت او تکوینی علم دا در په دینه کې چې خلیل سام په موسی سام باندې دا غوړه شنو بل امور مکروهات دا غي نسبت شیطان ته کی زیادت په علم کې دا مطلوب دی بل معلم چې دی د بشرات د معلم قبلی د پاره د ادب د چاته کم شرط تکیدی ابا قبلی کله شد خلاف ورزیو کا تبي فخر جوزا بیا به خارجي زما استعمال کې گزارا نہیں کی گی نورا کرنا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ او یاد کی موسیٰ اقبل خادم تا شاگرد موسیٰ بن نوح علیہ السلام رسول پیغمبر کردی دے رہو لا برحو ہمیشہ ویبزو اسیر سیر بکم حتی ابلو مجمع البحرینی کہ ارسی کم مجمع البحرین تا دا دو دریابوں نے اوزے بحر فارس و بحر روم عدد دریاب دائر مو موزے کی گی یو دریاب دا علم التکوین ایو دریاب دل متشریع ام دی حقبا یا بجد زمانہ طویلہ دی کی اشارت طلب صادق تھا دستز طلب ندارم تا کام من برایت یا جان دے تن برد یا کام من برایت لا طلب نلکم چسو مقصود میں حاصل نہیں یا بگدہ زمانہ سفر کوم بسنو فلما بلغ مجمع بینہما احادیث کے راغلی دی کہ موسیٰ شام قوم تا تبلیغ کو او تپوسو کو من عالم سوق عالم پخلق لو سوق دے نو تی انا ذا عالم من خبر ٹھیک ہو پیغمبر لو عالمی د پیغمبر عجیب شانی پہلے خبر تنبیر راځي الله تنبیر اولی گلا تعالی پکاو تعالی خدا عالم نے تان لو عالم نے مجمع بحرین سرا التور شاغنا علم تکا خدای ملاقات بسنګ کیږي کلستانه غمې ریت پوخ ادن رخص دا بستاو داغه د ملاقات زیوی دا ته نشانی او خوله دوړ روان شو ځان سره شاګرد واغستو دا معلومه شولا سفر کې ځان سره مرګري بیاي نام خبر دن فلما بلا مجمع بینهما الکل چا زید جمع کیدو دوڑ بریبونو تاک دلتا موسیٰ سام سرو لگو ادشو او دے بیدارو نشیہ ہوتا ہم ایک دوڑ ہوتا دی نسبت دو یرچو خود دو اگر تا خپتا نوا خود دا دوڑ دکی چا اثر پا دوڑ پرے ہوتا دوبارہ با بیاو پا سرا دی فضبیرو فی البحر سربا انیو لار پل پا دریاب کو سرنگ او با پیوزائی کی گینا فلما جاوزا ارکر دی تیر سوار خوراک وقت والخادم تا شاگرد تا آتنا صدق دا انا راوڑا منگتا سبانا ریز منگا لقلقین من سفرنا حازا نصبا انہیں سفر منگنا چی دا سفر دے دا مشاقت سرا منزل مقصود چی تیر نو پس سڑی نو پوئی دو دلتا منزل تیر شو و استری شو دا خسنگ چلو شو قالا ارائیتا ما تا خبر راکا اذ اوینا الى الفتیتی چکلا دامنگ پناولی گٹتا فإن نسیت الحوت زما ارشو ما دا نسبت دی ير زماو د خلیدلو چې دریاب ته ټوب کا مانسر ال شیطانو دلتا امور مغ نسبت کی د یو سبق قضا شو ک چیرې دلته ملاقات شوه نو درس شروع شو نو نیر نه ک دی حوت در زمانہ مگر شیطان ان اذکره جزیتا تیاد ک وتبیلو فی البحر عجبا انیو لار پر دریاب کے عجیبا سرنگ ابو پیوزے کی گی نا قال ذلك ما كنا نبغي
صالح رحمته دا خو چې موږ تلاش کو ماته لا نشانی خولې وا فرتد علی آثارهما قصصا واپس په خپل آثار باندې یو قصان قصصا تلاش کو تلاش بیا را روان شو پشارال دا عبد من عبادنا دا بیا مونږ ته بنده زما د بندگان خضر علیہ السلام صادره غستو ساتي السلام علیکم او ان بارک السلام پناه سلام د کما چا سلام نو چولې سو کې موسی بن اسرائیل او صلی الله علیه جدری لراغلم سبق زکم او تورات علما بصير شغلا بل تورات علم کا بل شغل دا کافی دی بل علم تاجت نشتا اور ته چې خدای زرا لګلم خدای امر کړی دی وای خانو زما شرایط دي تب ما سره صبر نشي کوله او شرایط در تقدم پاغه پابند به اوسه الله دې را در کوم کنم او موسی علیہ السلام الله تبعک بیا مونته بنده زما د بندګانو نه او رحمت بل جانبنا چا نبوتو په قول یا ولایت په بل قول زما د جانبنا مته د خپل جان علم د علم دنیا علم وکړه اسرار د معلومو موسی صاحب تول په تابعیکم ما ته تعلیم برا کی تعلیم درکې د حق هدایت دا د شاګرد شرط قال اور تول انک لن تسمع صبر طاقت صبر نه لري علما وی طالبان دو قسم دي یو مبتدیان دي او منتهیان دي مبتدیان ته چې استاد سوی نو بس هغه دی وی بل معلومات ورته وینا منتهی له خپل معلومات روان کی نو که موافق وي نو یې مني کني استاد سره بات شروع کی وې دا موسی سره د منتهیان منتهی او دا خضر علیہ السلام په خبره کوي د علم نه خلاف یا سوال کی یو استاد دراشي او ته ګوره توسل به تفاضل جایز نه جی ماتول چې دا شرک دی د استاد او شاګرد مې کې جوړه پیدا شي او تی سنت او دعا په جمع مستحب ده نه جی دا بدعت ده استاد شاګرد جګړه پیدا شي نو دا سي طالب دوستان د فائدہ نشي غسته دیو جنا ورته وای چې تبا ما باندې سوال کړي نو زما صاحب گزاره ګرا نه کنا ما ته ویل کړه موږ سره طالبو شیر زمان نو خټک دې په سړیو او بس سودایو هر کال به قاضي خیالي صدرا دې طبقه ناشته سابق سے به پرمل ډول وای و خبره شروع کا صاحب دا د کده کوګدمو کسر انداسه ونشي نو بس پونه دا به جوړ شنو بس سبق په ځای پاتې ټول وخت په دې موږ استاد مولا سره وټ پوښتنه وخت خراب کی تاسو کې اوس چلینو باز دې شروع کو بس چلینو ابو چې سپی کتاب ته ګورم زه یو سوام کتاب بل سوي د کتاب سره به جګړه وای ما نوم بیا وانه دې چې زمار هټک څه شګور قابل سره و بشر سره و بدا سے چې اگر اوسانه فائدہ نشي غسته ته طاقت له ما سره د صبر او کیف ته څنګه صبر وکي علامت به خبره تا په حاضر علم نه کړي نو تا یو څه بتا ته غلط کاری زما په علم کې بټی کی صحیح ان شاء الله صابرن او ان شاء الله ویل تب ما صابر مومي دا د شاګرد مننه شو د استاد شرط هغه د استاد شرط ولاسی لکامرا اساس دا امر دین او چې د استاد مخالفت د تاسیان ویل شو د استاد حق معلوم شو خالفین اتباعتنی کتر ما تابعداری قاعده د شرط دی فلا تسالنی د داخلي شرط داده سوال منه نه دی وشینا حتی لکه منه ذکر تعالی بیان کې نه ذکر چې څو ماده تنی ویلی مانه به تاسو نه کوي شرایط توي شو ډیر شولا او سفری مدرسه دا پدې کې درې سبق را دي او درې په کې سوال را دي اخر بدل